دوستانو وحیدہ خان د پښتو فلمونو یو مشهور اداکار او هدایتکار و او دا په خزو هدایتکارو کې د پښتو فلمونو مشهور او کامیاب هدایتکار غنلی شي دی په ډیرو فلمونو کې ډیر ښه کردارونه هم ادا کړی دی او په تور هیروین دا یو ډیر ښه او کامیاب هیروین و دی د عزیز جانگیری سره واده کړی او کم چې د پښتو فلمونو مشهور فلم سازو او دا د بیدار بخت مشرورو نو په دی وجه وحیدا خان د بیدار بخت ترندار و وحیدا خان د پیښور و د عزیز جانگیری فلم ساز ښځه ده په نادان فلم کې د بدر منیر سره هیروین و ولې په دهکان فلم کې د بدر منیر د خور کردار کړی و باران او دغه شان لس دولس فلمونو کې اداکاری کړې او بیا یې د هدایتکارې او فلم سازه په حیث سو فلمونه هم جوړ کړی دي د وحیدا خان د پلار نوم سید آغا رضا شاه په کوچی بازار کې کورو وحیدا خان تعلیم یافته وه د زیږون نیټه یې 1954 ده د ایورنیو سټوډیو مالک یې د ترور خاوند و دوی ځکه لاهور ته لاړل او هلته د فلم سره تعلق جوړ کړو د وحیدا خان رور یو مشهور هدایتکار و او په دغه تعلق په وجه باندې وحیدا خان هم هغې ته ډېر ښه ښه فلمونه میلو شوي وو فلم نادان چې د خپل وخت کامیاب فلم و دا د هغې ړومبی فلم و بیا یې د عزیز جانگیری سره واده وکړو او د واده نه پسې فلمي دنیا د همیش دپاره پرېښوده یوه لورې ده ببی چې هم په دې نوم عزیز جانگیری ببی فلم پروډکشن کې اداره قائم کړه په لکشمی چوک کې د ټولو نه لوی دفتر د دوی و چې په سوونو فلمونه یې جوړ کړل یاد دې وي چې د وحیدا خان یو ورور په فوس کې د لوی عهدې افسر بل ورور یې سعید علی خان د پښتو فلمونو مشهور هدایتکار دی چې نن سبا هم په لاهور کې ژوند تیروي د وحیدا خان څلور خویندې دي ولې د فلم سره یې تعلق نشته هم په لاهور کې واده دي د سعید علی خان کم چې د وحیدا خان ورور دی او مشهور هدایتکار دی د هغه د وینا تر مخه د دوی کورنۍ د ساداتو ده پلار او نیکه یې د خپل مسلک لوی عالمانو دوستانو امید کوم چې ویډیو ستاسو خوښه شوي د داسې قسم اپډیټس لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ